صد جلوس صد جلسې صد غزا شهیدان مونږ به هنره پښتنو سره بلا شهیدان او په میدان ما جنګوي ماله شاباسي راکوي په میدان ما جنګوي ماله شاباسي راکوي بیا د میدان په ویش کې نه مني زما شهیدان په دغو شعرونو باندې فني صاحب لا بلنه من کوم چې د موږ صدا غونډه پروګرام باندې رڼا ته وچوي شعرونه هم ته وورو مختصر غونډه خبرې هم ته وورو فني صاحب د عزیز مېلمه په حیث باندې فني صاحب بسم الله الرحمن الرحیم د دې غونډې ټول منتظمین واقعي چې د ډېر داد او ډېر ویاړ حقدار دي چې په دې سختو پیچیده حالاتو کې داسې د خوشحالۍ او د خپلې ژبې سره د مینې او د خلوص محفلونه جوړیا او بیا دا علاقه چې د سپیرډیم علاقه ډېره ښایسته علاقه او وار میدان او د وار میدان لاندې ټول درونو غوندې ولاړ او بل څه غرض هم نه صرف د پښتو ژبې شعر او شاعري اورېدل او د خپلې ژبې سره او د خپلې مورنۍ ژبې سره د مینې اظهار دی نو بیا مولا مبارکي ورکوم او زمونږ نیکې هیلې پیرزوینې او نیک خواهشات د دو سره دي خدای دې وکړي چې د دو دا ټولنه او د دو دا منډه د دې علاقې دپاره ښه پیغام او لوړ جذبات او سپېڅلي خدمات راولي او زمونږ هر قسم تعاون به انشاءالله دو سره شامل حال وي وخت هم نه نیسم یو څو شعرونه سره شریکوم یار په تصور کې چرته تللی دی چې غلی دی یار په تصور کې چرته تللی دی چې غلی دی او خدای خبر چې کم فکر ورغلی دی چې غلی دی یار په تصور کې چرته تللی دی چې غلی دی او خدای خبر چې کم فکر ورغلی دی چې غلی دی او ستغې سپورې نه وایي مسکې وي چې ور وګورم ستغې سپورې نه وایي مسکې وي چې ور وګورم او خوی کې ستا تصویر د تا نه ښکلی دی چې غلی دی مننه ستغې سپورې نه وایي مسکې وي چې ور وګورم او خوی کې ستا تصویر د تا نه ښکلی دی چې غلی دی او دا د هدیرو خلک خاموش د مرګ په چغه دي دا د هدیرو خلک خاموش د مرګ په چغه دی او دا د خبرلوڅو خلکو کلی دی چې غلی دی دا د هدیرو خلک خاموش د مرګ په چغه دي دا د خبرلوڅو خلکو کلی دی چې غلی دی او یو څو شعرونه نور چې داغ په زړه مې د صنم د لاسه وشو داغ په زړه مې د صنم د لاسه وشو زخم څنګه د مرهم د لاسه وشو داغ په زړه مې د صنم د لاسه وشو زخم څنګه د مرهم د لاسه وشو ستا په سترګو کې ښایست وکړو سوروالی ستا په سترګو کې ښایست وکړو سوروالی او زما سترګو کې د نم د لاسه وشو او ستا په سترګو کې ښایست وکړو سوروالی زما سترګو کې د نم د لاسه وشو او یار دی ولیدو واعظه زر خاموش وي یار دی ولیدو واعظه زر خاموش وي او دا څه چل در باندې سم د لاسه وشو توجه نم یو جهان مننه